السلام علیکم، امید درم تاسو ټول بخیر. په دې ویډیو کې تاسو د دې ویب سټ شروع کوم، په دې کې تاسو بغیر د انویسټمنټ نه انلاین روپے ګټلی شئ. دې ویډیو کې تاسو نه باید تاسو ډیر زیات فائدې وشي. ټول اول فائدہ به تاسو ته دا وشي چې تاسو یو 100% ریئل پلیټ فارم ملاوي شي چې باقي به تاسو خپل ارننګ سٹارټ کړي. او دویم دا چې مین کوېشن زمانه کیږي، بار بار ماته کمنټس هم کیږي، په واتس اپ کې هم زمانه میسج کیږي چې مهرباني یو داسې ویب سټ یا داسې اپلیکیشن راوخه چې هغه مونږه ارننګ وکړو او هغه ډایرکټ مونږ خپل جیس کیش ایز ای پیسې ته سند کو. اکثر مرګي ماته میسج کیږي چې مهرباني افغانستان کې کار کوي، نو او دا افغانستان کې هم کار کوي. فیفال تاسو وی راغست شي، پاکستان کې هم تاسو دین ارننګ چې کوم کې تاسو ډایرکټ جیس کیش ایز ای پیسې سند کولای شي. نو په کوم طریقے سره کولای شو؟ ټونه تاسو ته ویب سټ انټروډکشن درکوم. ویب سټ 100% ریئل لے به دې کې تاسو په دوه طریقو سره ارننګ کولای شي. باقي دا ټون له زیات ارننګ تاسو ته ملاويږي او دا ټون له سیوا ارننګ چې تاسو شي کولای تاسو پر ټاسک کو. یو ټاسک پتا تاسو کمپلیټ کیو تقریبا 2 منټ یا 3 منټ کې تاسو دنه کمپلیټ کولای شي او باقي به تاسو ته $18 ملاويږي یا به تاسو ته $23 ملاويږي، $20 ملاويږي، $2 برته ملاويږي، 5 10 خپل چې کوم ټاسک کی دا غي ډیفرنٹ ډیفرنٹ ډالر وي د ډیفرنٹ کنټری د فارم. نو تاسو په داسې طریقې درخم، یو داسې ټریک بدلخم چې هغه به تاسو پال کوی، تاسو په کچري مثال کې څه کار نه کوی، تاسو بیا هم دا غي نه ارننګ کولای شي. نو سره به تاسو تاسو کوی چې ویډیو به تر اخره پورې ګوري، کوي ویډیو لکه وګدې شي. نو زه به کوشش کوم چې ډیټیل سره تاسو په ارسه پرووایډ کوم چې به سبا تاسو په ماین کې څه کوېشن نه فاتی کیږي. صحیح شو؟ او 100% ریئل پلیټ فارم دی، تاسو بغیر د انویسټمنټ نه دی تاسو ارننګ کولای شي، روپے ته ګټلی شي. نو کوم پلیټ فارم دی، په کوم طریقے سره جوین کولای شو، په کوم طریقے سره ارننګ کولای شو، کوم ارننګ چې وکړو هغه موږ جیس کیش ایز ای پیس ته څنګه ټرانسفر کولای شو. ټول هر څه تاسو ته سټیپ بای سټیپ ډیټیلز درخم. دا تاسو په خپل موبایل کې هم استعمالولای شئ، خپل لیپ ټاپ کې هم استعمالولای شئ. طریقې چې کومې پروسیجر کومې هغه تاسو په لیپ ټاپ کې دروخم، باقي تاسو ایز ایټ ایز موبایل کې هم کولای شئ. نو سیمبل زم لیپ ټاپ سکرین ته تاسو مکمل تفصیل درخم. نو راځي مرګرو چوری شروع کو. ویب سټ چې کوم لینک تاسو ملایوي کې ډسکرپشن کې سیمپل تاسو خيزنا جوین کولای شئ. مرګرو زه لپټاپ سکرین تر اغلم دینه مخکې کې ویډیو تاسو لایک کړئ، نو ویډیو سره لایک کې جنوس لازمی سبسکرایب کې دی تاسو انلاین ارننګ ریئل میتھڈ تاسو ملایوي دا تاسو انلاین روپے ګټلی شئ بغیر د انویسټمنټ نه. صحیح شو؟ نو څنګه طریقې سره کولای شو؟ لینک تاسو ډسکرپشن کې ملایوي کې سیمپل تاسو په لینک باندې کلیک کوو اوسو. نو تاسو په دې سي انټرفیس راشي، دغه په تاسو اکاونټ څنګه جوړول شي، هغه طریقه تاسو رخیمه. ویب سټ 100% ریئل لے بغیر د انویسټمنټ نه دین تاسو ارننګ کولای شي. و تاسو یو سټیپ درخیم، یو طریقه درخیم، په کوم طریقې سره کولای شي. تاسو په سیمپل بیکم ا پبلشر باندې کلیک واخلئ. دا تاسو موبایل کوم موبایل یا کی هم تاسو کولای شئ داسې څه مسله نه وي بده کې اوس په ټولو باندې کې خپل اکاونټ جوړو. تاسو به دې اکاونټ جوړېدو کې لګ دیهان واخلئ. دلته تاسو فرسٹ نیم انټر کړئ، لاسٹ نیم انټر کړئ، کمپنی کې تاسو موجود نه وي مې انټر کوئ، ویب سټ موجود نه وي دا هم پرې دی، سټریټ اډرس به تاسو انټر کړئ، کمپنی تاسو سټریټ اډرس وي مین کې کم ځای کې تاسو اوسېږي دا چې کم ډیټیل وي لکه کم ځای کې مثال کې منډه قلعه کې اوسېږم په شینجه کې، ما سمپل منډه قلعه ولیکله او شینجه مې انټر کړه. لاندې به تاسو د کنټری ډایرکټ سلیکټ کیږي. دلته به تاسو چې کم سیټي وي، کم خار وي، مثال کې اوس په شینجه کې اوسېږم، زموږ کم سیټي راځي هغه منډه قلعه هم راځي، تیمرګر هم راځي. نو سیمپل ما منډه قلعه ماته نږدې ده، ما منډه قلعه انټر کړه. تاسو ته به مثال کې اسلام آباد وي یا تاسو پېښور وي، کار ځای وي، تاسو کوم ځای کې اوسېږئ تاسو خپل حساب سره انټر کولای شي. ریجن دی کې به تاسو خپل چې کوم زوتوي سیټ پروینس ته وي صبح ته ویلې هغه به تاسو انټر کړئ. زیپ کوډ دیټس ویری ایزي، تاسو به لاړ شي سمپل ګوګل ته، هلته به خپل چې کوم ځای وي هغه ځای کې کلی به سرچ کوي، په کوم کلی کې تاسو اوسېږئ او ورسره به ولیکئ پوسټ کوډ یا پوسټل کوډ یا زیپ کوډ، تاسو به انټر کړئ. دا چې کوم تاسو ملاو شي منډه قلعه پوسټل کوډ، دا به سمپل کافی کې دیتا واپس برا چې به سمپل تاسو پیسټ کړئ. موبایل نمبر بلته انټر کړئ، د سکایپ آی ډی واړي څه مسله نه کوي، دلته خپل نوم ولیکئ او سو ان سی او سو ولیکئ، 02 ولیکئ، 05 ولیکئ، خپل نوم سره دا به هم اکسپټ شي. بر تاسو پبلشر اټای باندې کلیک واخلئ. دلته سو هر یو سلیکټ کولای شي، بس ادر سلیکټ دا بیسټ دی. دلته به ایمیل تاسو انټر کړئ، سوري ایمیل ویل تاسو دلته انټر کړئ، کوم ایمیل اډرس وي تاسو، پاسورډ بلته انټر کړئ، پاسورډ واپس دلته کنفرم کړئ، ټایم زون باندې تاسو کلیک واخلئ. اوس دې کې تاسو کوم ټایم زون وي، اسلام آباد سلیکټ کړئ، نور به کې ناراضي نو تاسو ټول لفر لکه راځي، پاکستان هر ځای کنټری لفر راځي. مې تاسو چې تاسو په کوم طریقې سره موږ فاین کړو، تاسو ته ولیکئ سیمپل یو او د دیوال ټیوب یوټیوب. صحیح شو؟ او لاندې چې کوم ټرم اینڈ کنډیشن دا ټول به تاسو دیز نه اګری کوي، به تاسو رجسٹر نو باندې کلیک واخلئ. چې کله تاسو باندې کلیک واسو تاسو چې کوم ایمیل وي هغه ته ویریفیکیشن کوډ لاړ شي سیمپل، تاسو به لاړ شي جی میل بارا کولاو کې لکه څنګه تاسو لشي مال دل تر کولاو کله ما باندې باندې کلیک واسو. کله تاسو کلیک واسو چې کوم تاسو ملایوي یو اکاونټ هیز بین اپروو، تاسو اکاونټ اپروو شو دا کوم بلو کلر کې تاسو دا ښکاري لیکل دی باندې سیمپل ټیپ واخلئ. نو تاسو چې کوم اکاونټ هغه به دې په شانتي ویریفای شي. چې کله تاسو اکاونټ ویریفای شو واپس به بیک راشي خپل ویب سټ ته، ایمیل به انټر کړئ او پاسورډ به انټر کړئ. تاسو به سمپل به دی لاګ ان باندې کلیک واخلئ، خپل اکاونټ چې کوم وي هغه به تاسو سمپل لاګ ان کړئ.
چې کله تاسو خپل اکاونټ لاګین کو سمپل تاسو به داسې انټرفیس راشي. اوس دې کې تاسو کوم ارننګ میتھډ دی کوم ارننګ طریقې دي هغه درخیم دی کې تاسو ود آؤٹ اینی انویسټمنټ کې ارننګ کولی شي او په کوم طریقې سره کولی شو ټول هر څه سټیپ بای سټیپ تاسو ته په ډیټیل سره درخیم. تاسو لیدلی شئ ریسنټلی ایډیټ آفر تاسو ته ملاوي کې دا کوم چې کوم آفر دی خلکو کمپلیټ کړي دي کوم ارننګ کړي دي. اکاؤنٹ نوٹس ہو یور ٹیکس ڈاکومنٹ آر ناٹ کرنٹلی آن فائل نو پیمنٹ میتھڈ ہوتا خیر دام گا آخر کی کو اس بس سمپل تاسو دې ارننګ کول لپاره تاسو به دې افر ټول باندې کلیک واخلي. تاسو لې شکل تاسو افر باندې ټول باندې کلیک واخلي تاسو مای افرز ملاو شي سمپل به تاسو دې باندې کلیک واخلي کې تاسو دوه میتھډ ملاوي کې د انلاین ارننګ کولو. اوس تاسو دې لې شکل کې کوم تاسو ته پاکستان منګه سلې کو پاکستان کې کوم تاسو دې کې ارننګ ملاوي کې 0.08 ڈالر تاسو پر ټاس ملاوي 0.6 ملاوي کې. اوس مثال کز منګه دلته سرچ کو یو ایس ڈی ٹو فیک یار تاسو به اوس فی الحال د دې ارننګ ویني مثال کوم ته ملاوي کی په یو ټاس باندې 0 فاند اور د دې علاوه څه دي 0.64 ڈالر موږ ملاوي کی مین کی 140 روپے موږ په پر ټاس باندې ګټلې شو. تاسو پان ټاس هم کمپلیټ کوي پر ډای حساب سره تاسو 500 روپے 15000 روپے تاسو د میشتې ګټلې شي جو کی ویډرا هم اغستې شي. څه شو دغه طریقې سره تاسو لکه میشتې څونه ارننګ وکړه تاسو ویډرا کولی شئ 0.7 تاسو ملاویږي په خپل تاسو لکه پته ولګي څونه ارننګ تاسو ملاویږي. اوس موږ خبره کوو چې دې ارننګ موږ څنګه انکریز کولی شو. دغه لپاره تاسو دې کنټري باندې کلیک واخلئ د تاسو سمپل سرچ کوي یو ایس کله سرچ کوي یونایټیډ سټیټ اوس دې کې چې کوم تاسو ته ارننګ ملاویږي هغه لکه په سیوا طریقې سره ملاوي خو دې کې به تاسو خپل ماین استعمالوي دغه په تاسو نور زما کوي صرف خپل ماین به استعمالوي ځکه دا کم ټاس ته ملاوي دا تاسو پاکستان کې نشي کولای ځکه دا یو کې د فار یو اس د فار دی نو کې په تاسو خپل ماین استعمالوي هغه طریقه تاسو درخیم په کم طریقې سره تاسو ته کولای شئ چې تاسو $2 ملاويږي تاسو خپل سوچو لګو وکي تاسو سونه ارننګ کولای شئ. اوس دې کې تاسو مثال کا دلته سی ایچ کم دې دتا سویزرلند به تاسو سرچ کړئ سویزرلینڈ چې کله تاسو سرچ کو دی کې تاسو پر ټاس $20-$18 ملاویږي خو دا په کوم طریقې سره تاسو کوئ ته خو پاکستان کې تاسو نشئ کولی دې د فار تاسو یو مایند سیټ یو طریقه درخیمه نو تاسو لږ سکرول ډاون کړئ تاسو ملاویږي $16 په یو ټاس کې $19 په یو ټاس کې $20 په یو ټاس کې او $16 په یو ټاس کې تاسو خپل اندازه ولګوي $23 پورې تاسو په یو ټاس کې ملاوي کې ډیلی تاسو یو ټاس هم کمپلیټ کوئ د $23 نو تاسو په خپل اندازه لګوي چې 6000 روپۍ تاسو د ورځې ګټئ د سعودي کې چې کم کسان لکه ارننګ کوي تقریبا د 1,20,000 1,30,000 روپۍ هلته ګټي لکه هغه مزدوري کې تاسو د کور کې کینې صرف لیپټاپ یا موبایل استعمال کی او دا تاسو دینه ګټلی شي هغه هم ډیر په اسانه طریقې سره تاسو څه کار نه کوئ وزګه چې کم طریقه تاسو راخې مثال کې تاسو باندې باندې کلیک واغستو د جاب کمپلیټ کولو لپاره لکه کوم تاسو آپشن ملاویږي چې د سویزرلینډ کسان د فار اویلیبل لین اوس دې کوم موږ څنګه کوو هغه د فار تاسو درخه م کنو تاسو به سلو کې دیس افرز اونلی الاو ټو آی او اس موبایل فون کسي اسو انډرويډ موبایل رسوي تاسو په انډرويډ موبایل کې دا چې کوم وی افر کمپلیټ کولای شي دیس افرز اونلی الاو ان سویزرلینډ لاوی دا صرف د سویزرلینډ کسان د فار اویلیبل لین تاسو به لینک دیس نه کافی کی چې کلمو لینک کافی کو تاسو به سیمپل ویزیټ وکړئ فیسبوک ته فیسبوک یو داسې طریقه کار دی چې دا تاسو بالکل بغیر د نیوز منډې هم تاسو ارننګ کول شي. یو کار به تاسو وکړي تاسو واټساپ درسي واټساپ ته تللی شي واټساپ کې هم تاسو لکه چې کوم زه ورته ویلی شي په واټساپ کې هم تاسو ګروپونه جوین کړئ صحیح شو دلته به تاسو راشئ یو ایس اے ګروپس یا سویزرلینډ چې کوم وي هغه تاسو سرچ کولی شئ مثال سویزرلینډ زه ډایرکټ سرچ کوم دیز نه ویور د سویزرلینډ مسٹیک ہونی شبدی وجہ سویزرلینڈ ارننگ گروپس تاسو په سویزرلینڈ ارننگ گروپ چې کله تاسو سرچ کړو لپ تاسو ډیر کسان ملاو شي د سویزرلینڈ لا چې کوم هغه ارننگ کول غواړي بده کې چې کوم ارننگ میتھډ وی هغه کول غواړي نو سیمپل تاسو باغ دې نه لایک چې کوم وی هغه بده تاسو مثال کا جاین کې اوس مثال کې ته یو ایس اے دروخه یو ایس اے مثال کا یو ایس اے ارننگ گروپس چې کله څول د سرچ لو صحیح شو سرچ هم تاسو ته وکړو دلته به تاسو ته ملاوي شي دا ګروپونه دي که چیرې فیجز وي یا ګروپ وي مثال که زه به دا ګروپ به زه جاین کړم اور یو پکې دا جاین کړم یو به دا جاین کړم درې ګروپونه ما جاین کړو اوس چې کوم لینک تاسو کافی کړی مثال که زه دې ځنه کټ کوم زه د یو ایس ته پاره ځم چا کې تاسو مثال کړل ارننګ کم دی خو دې ګروپونه چې کم وي هغه لږ سیوا وي نو خیر دغه طریقه هم تاسو درخیمه دی ډزن میټر
نالنګ مې سیمپل دیز نه کافی کی واپس بلار شي د تاسو کمیل ته ویزیت باندې کلیک واخلی تاسو باغ گروپ ته لاړ شي د 78000 کسان دي صحیح شو تاسو بل تلاشي د تاسو کلیک واخلی به رائټ سمثینګ باندې چې کله پر رائټ سمثینګ باندې تاسو کلیک واغستو د تاسو کریټ ا پوسټ وځي کې تاسو خپل دماغ استعمالوي ګوره خام د طریقه ما ان $2 پر ٹاسک کیا ذیل طریقم ان 5 minutes صحیح شو ان $2 ان 5 minutes تاسو بلک دا کوي دلته به دا سو ورکړي چې کوم لینک چې کوم پیکلې هغه دپاره کلیک د لینک بلو تاسو بلک انټر ورکړي هغه لینک چې کوم وي هغه به تاسو دلته انټر کوي چې کله مو لینک انټر کو وزا به تاسو لږ بولډ کوي ادا به تاسو هم لږ بولډ کوي اور اٹالک به کوي صحیح شو نو تاسو سلی دی چې دا لینک ما دلته انټر کو اوس چې څوک هم بدی باندې کلیک اخلي د یو ایس اے کسان دي کنو چې یو ایس اے کسان دي کې مثال کې یو کس هم دې باندې کلیک واخلي اکاؤنٹ جوړ کړي نو ماته به $2 چې کوم وي زما اکاؤنٹ کې به ایډ کړی شي دز نه تاسو پوسټ باندې کلیک واخلي دا به تاسو دز نه پوسټ کوي زمست ریکارڈنگ چې کم ټایم و 10 منټ هغه کمپلیٹ کېدون دی و جمع لگ سٹاپ کو نو تاسو شپ دغه طریقې سره تاسو به دي کې چې کوم می فرسٹ کول شي اوس پله هم دي کې ما یو پوسټ وکړو دا به دي زی کافی کم سیمپل اور څونه ما چې دا کافی کې لگا اوس دي زنده کافی کوم کافی می کو اوس څونه گروپونه ما جوین کړی دي اوس دا گروپ هم دی دا هم تاسو کلیک وکړه لغه طریقې سره تاسو گروپونه ما جوین کړی مثال کې زه واپس بیگ زما او څونه گروپونه ما لیل جوین کړی زه باغه سیمپل سی ویزټ کوم یی ته ما ویزټ کو یی دویم تاسو ویزټ کوم او د دې کله ما ویزټ وکړو سیمپل واپس بیک د دویم گروپ کې به هم زه دلته سیمپل چې کوم وی هغه چیز به کې واپس انټر کم او کچری یو پکچر تاسو سه جوړولې صحیح اټریکټیو پکچر نو هغه سه هم تاسو لکه ورک نو هغه د پاره به ډیر زت کسان لکه اټریکټ شي او سیمپل تاسو بل د کلیک واخلی چې کله مو کلیک واسته هغه چې کوم شیز وی تاسو بل د سیمپل واپس پیسٹ کړئ کوم چې مونږ کافی کو صحیح شو دغه طریقې سره پیسټ کړئ او تاسو پوسټ باندې کلیک واخلئ هم پوسټ کړئ شو دغه طریقې سره څوک چې هم باندې کلیک اخلي او دغه چې کوم طریقه کار وغه کمپلیټ کوي ټاسک کمپلیټ شي ارننګ به تاسو هم ملاويږي هغه ته به هم ارننګ ملاويږي دغه طریقې سره تاسو بالکل ډیر په اسانه سره شي کولای او دغه طریقې هم تاسو ملاو شي کوم نور چې دلته ټاسک ملاويږي د ټول هر یو به تاسو دسی کلیک په پیخلی د سوزرلند نه فارې چې کوم بیل وي هغه کې تاسو کلیک اخلي کوم چې دا ټول دي دا به تاسو سیمپل اډ کوي دغه طریقه تاسو معلوم شي پاکستان کې کوم وي اوس هغه مثال کې زموږ خپل کنټري د نو موږ په خپل کمپلیټ کوو باقي ارننګ کم وي نو په دې وجه موږ دا اوټ آف کنټري هغه سلیک کوو دیکھو اوس دې کې ارننګ 0.6 دی نو سمپل دې باندې کلیک واخلی اپ دې موبایل سره شي کولای مستر د پاکستان نه فار اویلیبل دی یا تاسو کافی کوي او دا چې کوم لینک وي دا چې کوم موبایل کې لکه تاسو را کولاو کې تاسو پته ولګي دا طریقې سره تاسو کمپلیټ کولای شئ دلته ډیسکټاپ ته هم لیکلی دی موبایل ته لیکلی دی اور دې چې کوم موبایل یو موبایل کولی شي دا ډیسکټاپ کې اویلیبل دی ډیسکټاپ ډیسکټاپ کې شي کولی دغه طریقې سره دي نور څه هم نشته دی اور دې علاوه چې کوم دویم نمبر ارننګ میتھډ دی هغه دا چې تاسو به تر ریفل پروګرام باندې کلیک واخلې چې کله مو ریفل پروګرام باندې کلیک واغستو نو سیمپل تاسو به چې کوم نیکسټ انټرفیس وي هغه را کولاو شي چې کله تاسو را کولاو شو دا لینک به تاسو کافی کې شیئر به کړئ چې کوم ملګری تاسو لینک نه جاین شي هغه تاسو به ارننګ ملاو شي یا هغه چې څونه ارننګ کوي دا 5% به تاسو ملاویږي کچې مثال کې هغه $1 غټي $1 غټ ډېر آسان کار دی کچې تاسو به معنی مهنت وکړو خواریم به کوو کله نو انشاء الله تاسو ډېر په هفته کې هم شي غټره نو 5% به تاسو دا غنه چې کوم کمیشن وي هغه تاسو ملاویږي اوس موږ خبره کوو ویډا د فارشي ویډا موږ څنګه کولې شو پاکستان کې اوټ آف کنټري افغانستان کې ډېر ځد ملګری ماته میسج کوي تاسو به پیمنٹ سنټر باندې سیمپل کلیک واخلئ چې کله مونږ دلته کلیک واغ سوتا سو دې چې کم مینیمم ویډرا دا $50 کمپلیټ کول شي ارزا سو به مو وایم کچې تاسو دې کې مهنت کوي نو تاسو په تقریبا یو هفته کې دن نه هم $50 کمپلیټ کول شي کچې مهنت په کې وکي کوم طریقه ما تاسو درو او خدا پغمن تاسو اپلای وکي نو ان شاء الله زه امید لرم چې تاسو به مونږ اپلای کوي د ویډیو جوړې دوه صرف دا مقصد دی تاسو زه وخم په صحیح طریقې سره تاسو پرووایډ کوم تاسو به سیمپل فیک ټایپ خاطر تاسو بسی بل فیاوټ میتر باندې کلیک واخلی او دلته تاسو پیونیر پاکستان کې چې کوم وي تاسو پیونیر سلیک کړئ پیونیر ګلوبل بینک ترانسفر چې کله تاسو پیونیر سلیک کو تاسو پیونیر ته خپل پیسې ترانسفر کړئ ان شاء الله دی وایې په ویډیو جوړ کوم پیونیر اکاؤنٹ پاکستان کې څنګه جوړول شو چې کله تاسو پیونیر ته ترانسفر کول غواړئ تاسو ډایرکټ جیس کیش ته ترانسفر کول شي اکی ډایرکټ د پیونیر آپشن چې کوم وي اکی ډایرکټ د جیس کیش آپشن اټ شي وي نو دی وایي انټرنیشنل چې کوم ترانسفر دا به دې باندې تاسو کول شي پیپال کې هم شي کولای پاکستان کې جوړیږي لینک ډسکرپشن کې دی هغه کو تاسو پتو نه پیپال اکاؤنٹ څنګه جوړول
شو په اونر شکل تاسو باندې کلیک واسو د کم لکه ډیټیل تاسو پرووایډ کلی په کم طریقې سره د کې ویډرا غسه شیخ په ډیټیل شکم وي هغه به ورکې د پیونر شکم ډیټیل تاسو ته وي تاسو کلی اکاونټ جوړ کو او دیزن تاسو ویډرا غسته شي. سو امید درم چې ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک چینل سپورټ تاسو سبسکرایب کړئ نه وي چینل سوم سبسکرایب کی کمل کړئ څه پوښتنه لري نو سیمپل په کمنټس کې کولای شي نو مالک جزاک الله خیر امان.